محمد رحمه الله هغه ته چې الله رب العزت دا دومره لوی مقام ورکړی ده، دا دومره شان الله رب العزت ورته ورکړی ده چې د یو مستقل مذهب امام الله رب العزت جوړ کړی، یو مستقل امام ده د یو مذهب. د امام شافعي رحمه الله شاګرد خاص هغه باندې ډېر ګران. کله چې دی مدینې منورې ته لاړو، هلته د ده د علم هغه چرچه شروع سوله، د علم هغه دبدبه یې شروع سوله. ده چې د خپل مذهب اعلان وکړو، دا چې دی د خپل مذهب امام سو، نو امام شافعي رحمه الله د ده په دې ترقۍ باندې ډېر زیات خوشحاله شو. ده ته چې الله رب العزت څومره ترقي ورکړله، نو دغه خپل استاد د ده په دې ترقۍ باندې ډېر زیات خوشحاله. یو ورځ یې خط ورولېږه، دی په مصر کې و، شاګرد یې مدینه منوره کې، ده ته یې خط ورولېږه چې ډېر وخت کېږي چې له تا سره مې ملاقات نه ده کړی، چې ملاقات مې ډېره تمنا ده چې تا سره ملاقات وکړم. او بل دا چې ستا هغه کوم ملګري دلته وو، د داسې ملګري دي وو یا همداسې نور ملګري، هغه هم ډېر خواهش کوي چې له تا سره وګوري، نو ډېر زیات تمنا لري او خواهش لري، نو دلته راشه. که وخت پس امام احمد بن حنبل رحمه الله، امام محمد رحمه الله هغه مصر ته را روان شو. بادشاه یې وخت هغه هم د امام شافعي رحمه الله پیروکار، د امام شافعي رحمه الله ملګری او د امام شافعي رحمه الله د مسلک سړی. بادشاه چې کله خبر شو، خپل وفد او خپل هغه رعیت، هغه پولیس او باډیګارډان را هر څه یې چمتو کړل او د ده استقبال یې وکړو. ښه دروند استقبال نه پس چې کله راغی، د ماسخوتن ډوډۍ هغه د امام شافعي رحمه الله کور کې وخوړل. امام شافعي رحمه الله هغه د کور ته بوت، مېلمستیا یې ورته وکړله، ښه بهترین طعام یې ورته تیار کړی، خو ده هغه طعام دومره په شوق سره وخوړو، دومره لذت او دومره خوند په هغې طعام کې و چې دغه طعام او دغه خوراک او دغه کاسه یې ټوله وخوړل، ټول هغه خوراک یې خلاص. هغه زوی د امام شافعي رحمه الله هم ډېر زیات خوشحاله و چې نن موږ سره دومره یو لوی هستي راغلی. کله چې هغه راغی، کاسه بېرته واپس وړي، دسترخوان وړي، ګوري چې کاسه کې هېڅ شی نشته. پلار ته یې وایي پلاره تا څنګه ویلې چې دا یو لوی امام ده، یو مستقل مذهب والا امام ده، نو د امام خاصه او د یو لوی عالم خاصه او د یو لوی او متقي خاصه خو دا ده چې هغه به کم طعام خوري، قلت د طعام ده، هغه به کم خوراک کوي او زیات عبادت به کوي. او ده خو دومره خوراک وکړو چې دی به عبادت په کومه طریقه باندې کوي. امام شافعي رحمه الله هم ډېر زیات حیران شو، خو په دې کې یو مصلحت او یو حکمت. امام شافعي رحمه الله ډېر زیات حیران ده، خو دغه خبره اوس ورته ونه کړله، دا خبره یې له ځان سره واخیستله. کله چې شپه راغله، امام احمد بن حنبل امام محمد رحمه الله په خپل ځای کې څملاست او سترګې پټې کړلې، سهار چې راپاڅېده، د سهار لمونځ یې وکړو. کله چې د سهار لمونځ وکړو، د سهار د لمانځه نه پس یې هغه بچي چې کومه خبره امام شافعي رحمه الله ته کړې وه، هغه یې رایاده کړله، یا یې بېرته ورتکرار کړله ورته چې امام شافعي رحمه الله ته دا خبره یاده شي. امام شافعي رحمه الله خپل شاګرد ته وایي دا څه قسم ته حالت له تا نه طاري سي او له تا نه جاري سي. متقي انسان خو دومره خوراک نه کوي. امام محمد رحمه الله ورته وایي کله چې ما دغې کاسې ته وکتل، نو په دغې کاسه کې دومره پاکیزه خوراک پروت و، دومره صفا خوراک پروت و، د هر قسمه مشبهاتو نه او د هر قسمه شک او شبهاتو نه پاک خوراک او حلال خوراک. او چې کله مې دې کاسې ته په صحیح او په دقت سره وکتل، نو په دې کاسه باندې داسې انوارات چې الله رب العزت له طرفه هغه رانازلې او دا کور ټول
هغه دی الله رب العزت د نورانیت هغه ډک نو ما ډیر شوق وکړو چې زه د دغې کاسې اختمام وکړم مکمل اخلاص کړم مکمله ده خلاصه کړم او صفایي وکړم بیا خدای زده چې بیا به دغسې خوراک ما ته میلاویږي او که نه دغسې صفا ستره خوراک به بیا ما ته میلاویږي او که نه داسې حلال او پاکیزه خوراک به بیا ما ته میلاویږي او که نه امام شافعي رحمه الله هغه ورته وویل وایي د سهار مونځ چې څه رقم ته وکړو هغه د امام بچی وایي چې د سهار مونځ یې بې اودسه وکړو اودس ته چې کومه لوټکمه ور وړې وه هغه لوټکمه مستې ډکه پاتې ده او د خوب نه راجګ شو او مونځ یې وکړو چې دا لا څنګه امام امام محمد رحمه الله ورته وایي د هغه پاکیزه خوراک له برکته چې دی زما دا زما نس ته لاړو د هغې له برکته الله رب العزت زما په دې زړه کې دومره نورانیت واچو چې زه سم لاستنم او سترګې مې پټې کړلې د قرآن کریم نه ما زر مسلې هغه راوباستلې داسې مسائل مې راوباستل چې هغه ما هېڅکله هم د ما مخې ته هغه مسایل نه وراغلل نو د قرآن کریم نه ما په دغه شپه کې زر مسائل او داسې مسائل چې هغه ما په هېڅ کله په دې خپل ژوند کې هغه زما مخې ته نه وراغلي داسې مسائل هغه د دې پاکیزه خوراک په برکت سره الله رب العزت ما ته راوړي او کوم چې د سهار مونځ ده نو زما په ټوله شپه کې هغه خوب نه ده